بعد خلق عادی چې هغه په خلکو کې نو امیدی پیدا کړي او دا ټول خلک د زخیان دي او دا ټول کافران دي منافقان دي نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم په دې حدیث کې ویچ ګوراه خلکو لچتنه امیدی پیدا کړي نو تر دې خلکو نه ډېر د دی ځان ګناهار کو وې مدادا چې په دې حدیث کې یو مطلب دا دی چې کم خلک نور او تناکارا ناکارا, ناکارا وې نڅه پاکی كات قط کې كاتې شنه د ک سړېبا د نور نزيات بعده مل او ډیر نه کاري مته دار د بلس پکاوه مخوا خني ځان بس پکې او ځان به خراب کی حدیث دا سي د ګورا نبي صلى الله عليه وسلم فرمایې اذا رئيتم الرجل خلچه اولي د دا څو یو سړی یقول چه غدا سی وای هلك الناس تباديدا خلقو برباد ديدا خلقو ډير ګونانګار دي دوزخياندی او جهنم تبزي فهوا اهلكهم نو دا سړی چده ډير د نورنا زیاد ګونانګار دي دا سړی چکندې نوزان د نورنا ولي خلکو کې نه امیدي پیدا کې ولي خلکو ته پخپل چده د ځان اصلاح پکاردا او د نورو خلکو د اصلاح کوشش وکار دی او خلکو له امید پیدا کول پکار دی ثمد الله ن ساتل ثم چکم ده د الله د رحمتونو ان رحمت الله قریب من المحسنين او پکار دادی چې د دا نورو د عیبونو د شمارلو په ځای باندې سړې پخپل ځان کې ګناونو شماري امام مالک رحمت الله علیه وی کا خلکو د غوري چې خلک ناروا کوي نو صرف داس ویل شي چیراب افسوس ته خلک خراب شوه دی افسوس ته خلک بے لارشه ودی سیدا خو کد غرور په توګه باندې وې ځان پاک غنیو خلک ګناګار غنی نبیا خورر ګناګار زانو دا بل حدیث ته د نبی صلی الله علیه و سلم د قربانه باره کې خبره ده چې اذا را ای تم حلال ذل حج کله جووینه تاسو دلوي اختر او غمیا شو چې دلوي اختر غمیاش هغه دا چې ریته ځل حجه وی او داغه په لسمه باندې قربانیم دا لوی اختروم دي نو نبی له سلام او سلام وی و اراده احدکم اي دحیا د یو سړی دا اراده وا چې زبه قربانی کومه ده اخترمیاش اولی د شوا او د یو سړی د قربانه اراده وا نو نبی علی السلام می فالیوم سک ان شعری هی وا ازفاری هی د دې بیا و ختم نه کټکای او د دې بیا نكونم نه کټکای تر قربانه پوري په حاجکم حاجان د سکریچ قرباني وکینو بیا نو کونه کټکول اجازه ته بیا د وښته د کټکول اجازه ته نو نبی صلی الله علیه و سلم دلته د قربانه ااو د امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ دا غوم د ک مزب دی چې کله د قربانه اراده دی وا او اخر میاش اولی دی شوا نو وښته یا نو کونه کټکول ګوره حرام دی امام شافعی او امام ماله کوئی چې نه حرام ندي خو مکروه دي سیدا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ویچ یاره نه کاټ کول چې کم دي تر قربانې پوره دا مستحب دي نو دا ټول اتفاق د پدې باندي چې پنه کاټ کولو کې ثواب ده او پدې کې اجر ده نو پکار دي چې مون پدې باندې عمل وکه تا شانتي دا بل حدیث ته د مسلم شریفو نبی صلی الله علیه و سلم یو صحابی ته اضا رمیت ارکلا چته اولی به صحمه کا پخپل غشی باندې سخکارو دا سه غشه درې چې هغه غوسول کئ او تا پاغه باندې پخکار گزارو کو دا الله انم دی پیغمتو فغابه عن کا ستانا غمار غې روکشوا ستانا دخکار غسیز روخ شو نو فادراکتو بیا تاسو ډیر لږ مونږ ته ګنتی پکې 1300 وخت پکې 1300 نو نبی الله صلاتو وسلام وتعيفا کول خورا مالمیون 10 تاسو پوره چې بدبویا شوې نه لري یعنی پخ کار باندې تا مثال وخ اولا ګیدا مردار شوی وستا په خیال ساتي وته دي خو چې تا تا کلمه لو شو بد موي شوی نو نو ته خړې چې خو شرط د دې چې کارغه نو ګیدل نو مردار سیسګاره نو او بادي امامان وي چې ګورک په دکیر وځ باندي دي اومونته نو ټیکتا او کانار وځ او بیا شاشه و نو بیا خندې په کارو بهر حال دادخ کار خو هغه کار د دا ټوپک دانګوري ټوپک باندې ځکه دا ټوپک دا ګولې چکمدا نو په تفسیر معرفت القرآن کې عملی کلی دي د موقوزه تو ټکی د لاندې د مائده سوره د هغه آیت په تشریکه چې په بندوق باندې وشتل شوی مرغې چې داغه نصا دا وتلې نو دغه بیا دغه خړل د خاري د پاره بیا مردارا دا ٹھیک دا د بل حدیث ته د نبی صلی الله علیه و سلم دوینځ یو د غلام مبارکي چې کله پاغه زمانہ کې وینځوي غلامان وي اغي به باد ملکولي بدکارې به کولی او خلکو اغي تاړو بد کاروینه نو نبی صلی الله علیه و سلم او فرمایل چې کله اسلام راغې چې کله یو وینځه باد ملکې نو پاغې باندي حد جاری کې او داغه حد دارې چ په کوړو باندي دی او علی شي نوکه د وا زالاو دري زالاو تر دري وسالو زالو پورې دا کارو کو نو پیغمبر علي سلام بي بی بیا د غوین ز غلامه وجنه ما د خرصا کا به لری کا خير دې پيو پړي باندي وي خرصا کا خو خرصا کا بیا د نزان بيغه ما کا ورته اعز زنت عامت او احدكم کلاچه بدملي وکړه کلا ستا سو دې او تنه اغي وينځي فتا بیا نه زينها نخواخاره شو د غی عقبد عملی د غی غبطکاری په شاهادتونو باندې معلوم اشوام گواہی په برابر وو او دا کار کړو نو بي السلام بي فاليه جليد ها وخه هغه هغه لاره حدب با پکوړو باندې وخه ولا يصرب عليها او سپکو کانزل بوتنه کوي بده رد بوتنه وای چکم حد مطلب دغه وا دکړي وا نو پاغه باندې سل دوری دي کنا وادوا نو پاغه باندې 50 دوری دي نو بس کانزل او سپکو دایت نشتا کپه دویم زله وکړه پیغمبر علی السلام به بی بیام دغه شانتي کوړي دي او کانزل باندې کا پدریم زل باندې او شادت پدریم در برابر وو نو نبی عليه الصلاه والسلام وي بیا ولا ام مساله دارا چه پلي بيعها بي خرصكه او ولو بحبل من شعر اگر چه يو پړيده د ويختو پړيده مطلب دارې په کم قيمت پاندي خدا د چابار کي وي وی د وينز او د غلام مبارکي وي او علاږی چې درې زلاو یا څلور زلې دا بدملیو کړه زمون په وطن کې کده پختنونو په دې ملک او زنانه لا څو پختاشي نو په پنجاب کې په پیسو باندې خرصي پړوم به زل باندې او بس خدا خو بین زانه دا آزاد بني ادم خرصولو دا غریب پیسې خوڑلو دا خو حرام دي دا مورداري دي په پا حديث پاک کې راغلیو نبي عليه صلوات و سلام فرمایلیو لکه یوسف عليه السلام چوو اغاغي خارسو وا شارو به ثمن بخسن دا پیسې قران پاک ویلي دي چې حرامي پیسې و مورداري پیسې و دا بل حدیث ته نبي عليه صلوات و سلام فرمایل چې کله تاسو په سفر باندې ده او او خانو باندې مطلب مزل ده نو پدا سه لار باندې دی چې او خانو ته غیا ملاويږي او به ملاويږي او ازا سفرتون پهل حصے فاتل ابل حظا من الارض نتا او خانو لا واخ بیا ورکوي سفر ک مطلب دا د اوخو خیال ساته نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی زناور و سردا یاته ونشی اسنه اوخ چ کم دی دل وګ نه خراب ک او بیا نبی صلی الله علیه و سلم فرمایلو چ ک پدا سه لار باندزای چ پاغه لار باندې واخنی پاغه باندې گیاګانې نې نو بیا هم د اوخ خیال ساته اغه بوج په برابر چوي داغه د اندازې او د وسنه سیوا په ماچوي او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی و اذا عر ستم فاج ته نه بته روکه خاله چې تاسو پڑھاو اچوې یو ځکه دما کوي لکه مثال مزل شپپا کې رااله او شپکا یو ځکه نو نبی له سلام وي د لارې نه یو طرف تشه په لار کې ور دمن دي خلکو لارې تباکړي لارې په گاډو لارې په بل کواړو نو باندې او لارې په پروتونو باندې او پکاري ټونو باندې یقین وکړه په دیوالونو په ډاپو او په چجو باندې خپل غرینو باندې تباہ او برباد کړي د الله پیغمبر فرمایي چې د شپې امتا څیر تکلار م باندې زکا ف انھا طرق الدوابه دا د زندسر الرده په لار, لار باندې بعد با شپې زناور زیرازي زناور ته تکلیف ورسي چتا سو ملاسیا نوزنا او تبرک اوړ جوړ شي دی ته وی رحمت للعالمین خواږوره نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي بل دا چې وی د شپې بله کیړې مکوळे دا د ریندګا نو دا سيزونه دا وحوشه دا بچرته کې ګرځي را ګرځي ناغي ته به تکلیف ورسي بلدار ته ته به تکلیف ورسي خپله غلار باندې چرته کې س شعر ازي سپير ازي بل سبلا غير ازي نو طالباسنه چې تکلیف درکې نو نبي صلى الله عليه وسلم به یو تربتشه بلدار چې ته په لار کې نو څوک به دیوینه نا نو مطلبدار چې اغي تم تکلیف ته او تا تم تکلیف ته دابل حدیث ته چې اضا سجد العبد سجدا معه سبعه ارہاب یا ار اب کلته سلیپه تاسو کې سجده لګی ند د و اندامونه سجده کوي و اندامونه څنګه دي وجهه یو مخده مخ او پوزه یو شو بل وکفاه دو د لا سجده نو د دریشو د رشانته ورکبته پاندیشو دوه تا ګوړې دا 50 بل وقدمه او د 2 دخ پښوي نو مطلب دا رې په و اندامونو باندې سجدا دا یو پوزا او مخ یاو شو او دا د 2 لس نه د 2 ګړې د 2 دخ پې بعض خلک داسي چې سجدا لګی نو خپې او چتې یا دواړه و چتې یا چې کمند نو داسې سجدا لګی چې پاګه کې پوزا په ځمکه نه لګولي دا سجدہ لګی چې پاره کې اې دا تند پز مکنی لګولی ننه سجدہ خو صحیح په اجزا سره په خاک سره سره پکاردا زکا دا سجدہ رب العالمین ته دا او په دې سجدہ کې چې کوم اندامونه استعمال شو نو د احادیث او معلوماتا که چې دې دا زيونې چکم دي دا بر جهنم په ور باندې مې د سوزی او دا به د خوري کېګم نه او دا به محفوظ وي د حفاظت لپاره عبد الجلال کوي